سلام سلیم شه نن شنبه د عقرب یلړم لسمه نیټه ده د شمشاد دوه بجو خبری ټولګي ته مو هرکلی کوم. په لهم د سو مهم خبرونه په سر پکو کورنۍ او بهرنۍ بنسټونو افغانستان کې د استرالیایي سرتیرو د کړنو په تړاو وضاحت وغوښت. ملګري ملتونه وایي د طالبانو ډله کې لا هم القاعده غړي پراخ حضور لري. او د امریکا روغتیایي چارواکي کرونا ویروس نه کنټرولېدونکی بولي. خراغلاس و سمبش پر خبرون از سونیانی زیم. د بشری حقونو غنو نړیوالو بنسټونو او ادارو له استرالیا غوښتي چې په افغانستان کې د خپلو سرتیرو د ظالمانه کړنو په اړه معلومات ورکړي. د بشری حقونو په برخه کې د فعالو 15 افغانانو نړیوالو او استرالیایي بنسټونو په یوه ګډ لیک کې د استرالیا له حکومت غوښتي چې په افغانستان کې د خپلو سرتیرو د ناوړه او غیرقانوني چلند په اړه دوی او رسنیو ته معلومات ورکړي. دغه معتبرو بنسټونو په ګډه په یوه لیک کې ویلي چې استرالیایي ځواکونه په افغانستان کې له 2015 نه تر 2016 کاله د زندانیانو د ځورونې او د ماشومانو په ګډون د ملکي وګړو د قصدي وژنې 50 قضیې لري چې باید په اړه یې پراخې پلټنې وشي. دوی له استرالیا غوښتي چې د خپلو سرتیرو د کړنو په اړه د شویو څیړنو معلومات هم له رسنیو سره شریک کړي. په دې ډله کې د بخښنې نړیوال سازمان، نړیوال عدالت، د ماشومانو د ساتنې نړیواله اداره، د بشري حقونو اروپایي کمیسیون، د استرالیا د بشري حقونو څو بنسټونه او د افغانستان د بشری حقونو په برخه کې 19 فعال بنسټونه شامل دي. په دې وروستیو کلونو کې په افغانستان کې د استرالیایي ځواکونو د ناوړه چلند، قصدي وژنې او ظالمانه کړنې د رسنیو مهم خبرونه دي، خو په دې اړه د استرالیا حکومت د وضاحت لپاره جدي ګام تر دې دمه نه دی اوچت کړی. د ملګرو ملتونو سار همغږۍ ډلې ویلي د طالبانو او نورو جنګي ډلو په منځ کې د القاعده شبکې غړي پراخ حضور لري. د ملګرو ملتونو سار ډلې ویلي القاعده شبکه طالبانو سره په نظامي او روزنې برخو کې کار کوي. آدموند فیتون براون ویلي سره له دې چې طالبانو له امریکا سره په هوکړه کې ژمنه کړې چې خپلې اړیکې به له نورو بهرنیو ډلو سره پرې کوي، خو دغې اړیکې کې بدلون نه دی راغلی. د ملګرو ملتونو د همغږۍ د سار ډلې دا هم ویلي طالبانو له امریکا سره د هوکړې پر مهال القاعده سره هم د ګډ ائتلاف هوکړه کړې ده، خو طالبانو بیا ویلي دوی له امریکا سره شوې هوکړې ته ژمن دي او د دغه توافق پر بنسټ بهرنیو وسلوالو ته اجازه نه ورکوي چې نور هیوادونه وګواښي. هلمند کې د افغان ځواکونو سره نښته کې د طالبانو د نظامي کمیسیون مرستیال له خپلو اتو ملګرو سره وژل شوی دی. هلمند کې د افغان پوځ 215 میوند قلو وردو له لوري خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې دغه نښته تېره ورځ ناوې ولسوالۍ خسر آباد سیمه کې شوې ده. سرچینې د طالبانو د نظامي کمیسیون د مرستیال نوم ملا امان الله ښودلی دی. اعلامیه کې همداراز راغلي دغه نښته کې د طالبانو یو واره د موټر او وسلې هم له منځه وړل شوي دي. طالبانو تر اوسه په دې اړه رسنیو ته سندی ویدی. د فاریاب په قیصار ولسوالۍ کې 15 طالبانو ته مرګ ژوبلا اوښتې ده. د فاریاب امنیې قمندانۍ له لورې خپره شوې اعلامیه کې راغلي چې قیصار ولسوالۍ کې د شوې نښتې له امله 10 طالبان وژل شوي او 15 نور ټپیان دي. اعلامیه کې افغان ځواکونو ته د تلفاتو اورېدو په تړاو سندي ویل شوي. طالبانو هم تر اوسه په دې اړه سندي ویلي. روسیې یو وار بیا د افغان سولې خبرو لپاره د کوربتوب چمتووالی ښودلی. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ویلي که افغان لوری ورڅخه وغواړي حاضر دي چې د افغانانو ترمنځ د یوې بلې غونډې کوربتوب وکړي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ویاندې ماریا زخاروف ویلي په راتلونکي کې که اړوندې خواوې ورڅخه وغواړي په دغه هیواد کې د بین الافغاني مذاکراتو د ترتیبولو امکان ورته برابروي. نوموړی همدارنګه ویلي د افغانانو ترمنځ د خبرو په لومړیو ورځو کې روسیې په تکرار د افغانستان د بیلابیلو سیاسي ځواکونو او طالبانو ترمنځ په افغانستان کې د سولې او سوله ییزې حل لارې د موندلو لپاره د خبرو زمینه برابره کړې ده. هغې د دوحې خبرو ته په اشارې هیله څرګنده کړې چې دواړه خواوې به له نرمښت نه کار واخلي.
د پاکستان پاوز ویلی پر ډیورنډ کرخه غزن تار غزول به دوام ولري. د پاکستانی پاوز مشر قمر باجوه ویلی پر ډیورنډ فرضي کرخه به د اغزن تار لګولو چاره دوام ولري، او په وینا یې دا کار د کرخې دواړو غاړو ته د امن په موخه کوي. پر دغه فرضي کرخه غزن تار چې لر او بر پښتانه یې د افغانانو پر سینه ناسور زخم بولي، خو باجوه د امن سرای بللی او د بشپړېدو ژمنه یې کړې ده. پر ډیورنډ فرضي کرخه غځېدونکي تار باندې د کرخې دواړو غاړو پښتنو تل تند غبرګونونه ښودلي دي، خو افغان حکومت یې پر وړاندې چپه خوله ده. یو ډېری کارپوهان بیا وایي چې حکومت پر یاده کرخه معامله کړې ده. د کندهار په ارغنداب او ژیړې ولسوالیو کې هوایي بریدونو 15 اویا وسلوال وژل شوي دي. د کندهار امنیه قمندان تادین خان وایي له تېر ماښام راهیسې د شپې تر ناوخته افغان هوایي ځواکونه د ژیړې ولسوالۍ د احمد خان کمپ او مجاهد کمپ د ارغنداب په چهارغلبه، جویلاهور او خسرو سیمو باندې هوایي بریدونه کړي، چې پر مهال یې په ژیړې ولسوالۍ کې 15 څلوېښت او ارغنداب ولسوالۍ کې 15 طالبان وژل شوي دي. تادین خان زیاتوي ارغنداب ولسوالۍ کې ملي اردو ځواکونو پر طالبانو د ډي سي تو بریدونه هم کړي، چې له امله یې درې طالبان وژل شوي او درې نور ټپیان دي. په ارغنداب او ژیړې ولسوالیو کې سلګونه وسلوالو له حکومتي ځواکونو سره جګړه پیل کړې او ځینې سیمې یې نیولې دي. طالبان وایي ارغنداب کې ځینې امنیتي پوستې نیولې او د یو شمېر پوستو سرتیري هم ورته تسلیم شوي دي. د دغو جګړو له امله تر دې مهاله سلګونه کورنۍ بې ځایه شوي او له دې امله له ګڼو ستونزو سره مخ دي. د اروزګان د ملي امنیت ریاست مرستیال په دهراوت کې ټپي شوی دی. د اروزګان د والي ویاند احمد شاه ساحل وایي د اروزګان ولایت د ملي امنیت ریاست اپراتیفي مرستیال ډګروال غلام قادر کمین په دهراوت ولسوالۍ کې له طالبانو سره په مخامخ جګړه کې ټپي شوی دی. ساحل زیاتوي چې کمین پر پخه باندې په سطحي ډول ټپي شوی او روغتیایي وضعیت یې د ډاډ وړ دی. دغه ولسوالۍ کې له نږدې 2 میاشتو راهیسې جګړه روانه ده، او طالبانو د دغې ولسوالۍ ګڼې سیمې له حکومتي ځواکونو نیولي. د امریکا د ولسي جرګې د دفاعي کمیټې مشر آدم سمیت وایي چې د روان 2020 زیږدیز کال تر پایه د دغه هیواد ولسمشر ډونالډ ترامپ له افغانستانه د خپلو ځواکونو وتلو لپاره هیڅ طرح نه لري. نوموړی د څرګندونې په داسې حال کې کوي چې ترامپ تر دې مخکې د روان کال تر پایه د امریکایي سرتیرو ایستلو باندې ټینګار کړی و. د سمیت په وینا سپینې ماڼۍ او د امریکا دفاع وزارت تر اوسه کانګرس ته داسې کومه طرحه نه ده استولې چې ګڼې امریکایي ځواکونه د روان کال تر پای افغانستان پریږدي، خو تمه ده چې امریکایي سرتیري قرار قرار له افغانستان نه ووزي. نږدې یوه میاشت مخکې د امریکا ولسمشر ویلي و افغانستان کې پاتې کم شمیر سرتیري به هم له افغانستان نه ووزي. سر له راتلونکي میلادي کال به د افغانستان له فضا څخه د حق العبور کچه لوړه شي. د هوانوردۍ ادارې ویلي د 2021 کال له پیل څخه به د هیواد له فضا څخه د تیریدونکو الوتکو حق العبور کچه لوړه شي. د دغې ادارې د راپور له مخې د ټول هیواد په کچه د رادارونو د نصب چارې پیل شوي، او د راتلونکي میلادي کال له پیل څخه وروسته به د افغانستان له اسمانه د تیریدونکو الوتکو د حق العبور کچه 250 امریکایي ډالرو ته ورسیږي. په تیر کې د رادارونو د نصب چارې د بودیجې د نشټوالي له امله ځنډېدلې وې، خو اوس بیا پیل شوي او ډېرې ژبه په ټول هیواد کې د رادارونو د نصب چارې پای ته ورسیږي. یاد ادارې ویلي د رادارونو له نصب سره به د هیواد له فضا څخه د غیر قانوني الوتنو مخه هم ونیول شي. افغانستان یو ځل بیا د آی ټی آی نړیوال سازمان کې غړیتوب ترلاسه کړ. اروپایي ټولنې د افغانستان له بیا غړیتوب نه هرکلی کړی او د همکاریو ژمنه یې کړې ده. کابل کې د اروپایي ټولنې استازی او سفیر وون برنټ ویلي په دغه سازمان کې د افغانستان په غړیتوب باندې د لګېدلي ځنډ له لرې کېدو هرکلی کوي. وون برنټ ویلي اروپایي ټولنه به له افغانستان سره د کانونو په سکتور کې د حساب ورکونې او لا زیاتې روڼتیا لپاره همکاري وکړي. هغه زیاته کړې ده د افغانستان لپاره یوه لاسته راوړنه ده، او په وینا یې خلک باید پوه شي چې د هیواد مدني شتمنۍ یې څنګه مدیریت کیږي. د استخراجي صنایعو د روڼتیا نړیوال سازمان شاوخوا 500 غړي لري چې د کانونو د استخراج د قراردادونو او د استخراج ټولو اړوندو برخو کې د روڼتیا د تامین لپاره کار کوي. دغه سازمان ځکه د افغانستان غړیتوب ځنډولی و چې په خبره یې له 2014 نه تر 2018 کال پورې افغان حکومت اړوند مقررات نه و رعایت کړي، او هم یې د کانونو
قانونو په برخه کې خو مدیریت نه وکړای. د اکتوبر په 9 د دغه سازمان مشرتابه پلاوی پریکړه کړې چې افغانستان د شرایطو د پوره کولو لپاره لازمې هڅې کړي، نو ځکه یې د دغه هیواد د غړیتوب په سر لګېدلی ځنډ لرې کړی دی. پاکستان او طالبان د افغانستان لوټولو لپاره تګلارې جوړوي. د ملي امنیت پخوانی مشر رحمت الله نبیل وایي د پاکستانی پوځ په ګډون قطر او د افغان سولې نور لوبغاړي د طالبانو سره په دې لټه کې دي چې د افغانستان طبیعي زیرمې لوټ کړي. نبیل وایي لوړ پوړي طالب چارواکي اوس مهال عملا په دې چارو بوخت دي او خپله ونډه لویې پیسې ترلاسه کوي. هغه ویلي په افغانستان کې نیابتي سوله یوازې د نیابتي نظام د پلي کولو لپاره نه، بلکې د افغانستان د طبیعي زیرمو د لوټولو لپاره ده. طالبان بیا دا ډول تورونه په کلکه ردوي. د افغانستان ملي امنیت مخکینی مشر رحمت الله نبیل په خپله تازه لیکنه کې ویلي چې طالبان، پاکستانی پوځ، قطر او د افغان سولې نور لوی لوبغاړي له سولې وروسته د افغانستان اقتصادي پراختیا په پلمه په دې لټه کې دي چې د افغانستان طبیعي زیرمې لوټ کړي. په لیکنه کې راغلي د طالبانو مرستیالانو سراج الدین حقانی او مولوي یعقوب ملا برادر ته خپل استازی ورلیږلی چې د طالبانو راتلونکي مالي ملاتړ لپاره له ځینو قطري کمپنیو سره خبرې وکړي. سراج الدین حقانی خپل نږدې دستیار ذبیح الله چې په انجینر مشهور دی ملا برادر ته ورلیږلی چې د الایتیه بنسټ په نوم د قطري شرکتونو له یوه ګروپ سره د سوداګریزو معاملو په اړه داسې خبرې وکړي چې د طالبانو راتلونکی مالي ملاتړ هم پیاوړی کړي. رحمت الله نبیل د سرچینو په حواله لیکي چې قطر د یو مجلل کور ترڅنګ ملا برادر ته $1,000,000 هم ورکړي چې د یادې طرحې تطبیق چارې ګړندۍ کړي. د نبیل پوینا خلیلزاد بیا د امریکا د نړیوال پراختیایي مالی شرکت مشر سره یو ځای له طالبانو سره د قطرانو د پانګونې ملاتړ صندوق په مرسته ناستې کړي او په وینایي خلیلزاد راتلونکو سوداګریزو معاملو کې د خپلې ونډې لپاره لابي کوي. شنونکي هم په دې باور دي چې هیڅ هیواد د خپلو ګټو پرته په افغان سوله کې ونډه نه اخلي. د سولې خبرې تاسو ته بهتره معلومه ده چې په نړیواله سطحه باندې یا په یو حساب باندې کوم هغه هیوادونه چې د سولې په خبرو کې دخیل دي ځینې پوځي شنونکي بیا په افغان سوله کې د ګاونډیو هیوادونو په ونډه شکمن دي او په وینا یې هر هیواد د خپلو ګټو لپاره د سولې په پروسه کې ونډه اخلي. طبعا د کې غټ لاس د ایران او د پاکستان دی چې پاکستان او ایران نه غواړي چې افغانستان کې دایمي صلح راشي. که چیرې صلح راغله د دوی هغه شخصي منافع چې دی هغه لبی نه ځي او هغه زموږ کومه چې زیرمې دي چې له بده مرغه موږ هغه کوم وسایل یا کوم هغه امکانات نه لرو چې هغه زیرمې په خپل سیستماتیک توګه باندې وباسو او دوی پکې خپل هغه ځان ښکېل کړي او هغه کومه هدف چې لري خپل هدف ته ځان رسوي. رحمت الله نبیل وړاندې لیکي چې دا نوې جیو اقتصادي سناریو به د سیمې بې ثباتي لا پراخه کړي، ځکه په وینا یې قطر له وړاندې د خپل سیمه ییز یووالي او د خپل نفوذ د لا زیاتوالي لپاره د نیابتي ډلو لټه کوي. د طالبانو ویاند ذبیح الله مجاهد بیا دا ډول تورونه په کلکه ردوي. مجاهد وایي لا په افغانستان کې جګړه ده او دوی د اقتصادي برخې په تړاو له کوم هیواد سره هوکړې نه دي کړي او نه غواړي چې له ملت پټې معاملې ولري. خراغلاس رنو لیدونکو د نن ورځې باس مهم ځانګړی کړی همدې موضوع ته چې تر ډیره په مخالفو وسلوالو ډلو باندې تور پورې دی چې د قانونو غیر قانوني کیندل کوي او همداسې ځینې حکومتي چارواکي هم په دې تور باندې تورن شوي او دې سره د EITI نړیوال سازمان کې افغانستان یو ځل بیا غړیتوب ترلاسه کړ. په همدې موضوع باندې باس لرو. په بس کې راسره د قانونو پټرولیم ویاند قدیر مطفي دی. سلامونه اونی کې هیله مطفي صاحب خراغلاس خپرونه ده. ډیر مننه. پیل بلدی وکړو چې مطفي صاحب، ETI نړیوال سازمان کې د افغانستان یو ځل بیا غړیتوب ترلاسه کول به په دا اوسني وضعیت باندې څومره اغیز وکړي؟ ډیر زیات مننه. ETI نړیوال سټنډرډ یا هغه سازمان دی چې د شفافیت نوښت برخه کې ځینې شرایط لري او هغه شرایط افغانستان وکولای شو عملی کړي چې په هغې کې د تصدیو اصلاحاتو همدارنګه د جوازونو قراردادونو مدیریت او د هغې پروسې سره کول او الکترونیکي حکومتداري همدارنګه د شفافیت او حسابدهي لپاره هغه میکانیزم او عوایدو راټولولو لپاره چې کوم ترانسپرنسي پورټال قانون پټرولیم وزارت پې کار کړی او د هغې په وجه باندې مونږ د تاریخ نه راووتو او مونږ خپل عضویت برقرار کړو چې دا د افغانستان سنه استخراجي سکتور لپاره یو ډېر مهم لاسته راوړنه ده. مونږ کولی شو ووایو چې د یاد سازمان غړیتوب سره مونږ په غټه کې په قانون سکتور کې د هایدروکاربن په سکتور کې پانګونه راوړلی شو او بهرني پانګوال دې ته هڅولی شو چې د شفافیت او حسابدهي هغه پروسې چې د سازمان له لوري ورته شرایط ټاکل شوي دي هغه په افغانستان کې تکمیلیږي. یو بله مسله چې ډېره مهمه ده هغه دا چې مونږ یو نړیوال اعتبار د سنه استخراجي سکتور برخه کې
د یاد سازمان د عضویت سر ترلاسه کړه. هغه اعتبار په دې معنی چې په هغه هیوادونو کې چې د ای آی ټی آی یا د شفافیت نوښت سازمان هغه لومړیتوبونه او شاخصونه مشخصه شوي دي او عملي کېږي، هلته بهرني پانګوال زړه ښه کوي چې راشه او پانګونه وکړي. نو مهمه مسله دا ده چې په دې شرایطو کې اوسمهال مونږ هغه ظرفیتونه چې معلوم کړي دي هغې کې ضرور دا وه چې د دې سازمان غړیتوب مونږ له تعلیق نه وباسو، چون تعلیق ته زموږ تګ هم د ځینو مواردو په اساس شوی او چې په هغې کې هغه شرایط د افغانستان په مختلفو برخو کې باید عملي شوی او تکمیل شوی. چون مونږ د سکتور لپاره یو تګلاره لرو، په دې تګلاره کې مونږ ټول لومړیتوبونه مشخصه کړي دي چې زمونږ څه ډول کولای شو خپل عواید را ډیر کړو او څه ډول کولای شو له دې نه ګټه واخلو. اوس مهال هم هغه پروژې چې مونږ په استخراج صنایعو سکتور کې لرو هغې لپاره یوازینی بحث چې ډیر مهم دی هغه دا چې مونږ هغه ظرفیتونو نه مشخصه توګه ګټه واخلو. بهرني علاقمندي چې اوسمهال موجوده ده، معلومه ده چې مونږ استرالیا هیواد، بلجیم، داشان نورو اروپایي هیوادونو سره د سکتور کې د پانګونې برخه کې په دې سکتور کې د بهرني پانګونې د جذب په موخه یو لړ اقدامات اسناندي ونول چې په هغې کې حقوقي چارچوب یا حقوقي برخه وه چې د قراردادونو د تړونونو داشان د هغې د بررسی او د هغې د تکمیلېدو. همدارنګه مونږ په سکتور کې د یعنی منابعو نه د مؤثر ګټې اخیستنې لپاره هغه پروسې چې لازمي وي هغه په افغانستان کې پیل کړه، چې د دې سکتور هغه اساسي هدف چې اقتصادي رفاه د هغې ته ورسېږي. مطفي صاحب، د دې سازمان کې د افغانستان یو ځل بیا غړیتوب ترلاسه کول به نړیوال څومره وهڅوي چې په افغانستان کې یو ځل بیا خپله په دغه برخه کې پانګونه وکړي؟ ډیره مهمه مسله دا چې تاسو د سازمان شرایط چې په مشخصه توګه بحث لاندې ونیسئ، هلته تر ټولو مهم اصل شفافیت او حسابدهي ده چې دوی په شرایطو کې ټاکلې ده. دوم مسله دا ده چې تاسو باید عوایدو نه یو مشخصه گزارش ولرئ چې هغه شفاف عواید کم ځي نه کم ځي ته ځي. بله مسله دا چې مالکیت ځینفه همدارنګه د خصوصي سکتور سره مشارکت، مدني ټولنو سره مشارکت څه ډول دی په مادن برخه کې. سکتور عموما هغه ظرفیتونه چې لري همشان ځینې مشکلات هم لري، فرضاً اجتماعي مشکلات او د عوایدو برخه کې کوم مسایل چې دي، دا مشخصه توګه مونږ سره مرسته کوي چې مونږ د سازمان د غړیتوب سره نورو نړیوالو کمپنیو یا شرکتونو ته دا واضح کړو چې مونږ اوس د سازمان وضعیت لرو او دلته په افغانستان کې شرایط اوس د دې سازګاره دي چې دوی په پانګونه وکړي. یعنی یوازینی ویره چې بهرني پانګوال عموما په مادن کې لري، دا د مادن سکتور یا د هایدروکاربن سکتور، دا د سرمایه ګذاري یو ریسک لري ځان سره. دا سازمان کې عضویت زموږ د ریسک راټیټوي او پانګوال دې ته هڅوي چې هغوی د شفافیت او حسابدهي کومې پروسې چې دي یا د ادارې کومې هغه پروسیجر چې دی یا د داوطلبیو یا مثلا د قراردادونو یا مثلا د تخنیکي برخې، اقتصادي برخې، حقوقي برخې، د هغې لپاره شاخصونه ډېر مشخصه دي او پانګوال په اسانۍ سره کولی شي پانګونه وکړي. نو مهم بود یې زموږ لپاره بهرني پانګونه ده، داخلي پانګونه ده چې په دې سکتور کې ترسره شي. مونږ په ساختماني موادو کې په حدود 1340 ساحې، په 40 ساحې نورې عملا مونږ اوس بررسي کړې دي. تر دې وړاندې نورې ساحې هم مونږ چې هغه غیر قانوني کیندنې کېدلې هغه مشخصه شوي، بررسي شوي، تر څو مونږ وکولای شو د قراردادونو ولرو. یو تعداد قراردادونه مونږ په سره کچه امضا کړل چې عملا فعال دي، یو تعداد پروسې د داوطلبۍ په حال کې دي، یو تعداد بجر داوطلبۍ ته لاړ شي. مطفي صاحب، تاسې د غیر قانوني کیندنو په تړاو هم یادونې درلودې. د افغانستان قانون چې د اټکل له مخې 3000 میلیارد دی خو لا هم په غیر قانوني توګه باندې کیندل کیږي، ولې تر اوسه په وړاندې مخنیوی نه دی شوی؟ په دې برخه کې ولې تر اوسه اقدام نه دی شوی؟ اقدام شوی دی، ډېر اقدامات شوي دي. مونږ د غیر قانوني کیندنو پروسه او دې لپاره هغه مراحل مشخصه کړي دي. لومړی سر کې مونږه هغه ساحې چې غیر قانوني کیندنې کیږي هغه مونږ مشخصه کوو او هغه شخصونه مشخصه کوو چې په کومو برخو کې مونږ غیر قانوني کیندنې درو. مونږ تر دې وړاندې په سلګونو یا حتی د هغې نه په سوونو داسې نقاط وو چې هغه مونږ
وپیژندلې وغه په مختلف ولایتونو کې او په مختلف منرالونو کې لکه په مختلف برخو کې لکه ساختماني مواد لکه صنعتي منرالونو لکه دوهمه برخه زموږ د کار دا چې موږ هغه پروسی قانون منسازي خواته وړو موږ په دې څلويښتو ساحو کې چې عملا اوس داوطلبي پیل کوو د هغه ساحې دي چې عملا غلطه غیر قانوني کیندنې کیږي مګر موږ مبدله کړې په قانونمندو پروسو باندې تر څو موږ هلته قانونمندې پروسې ولرو دریمه مرحله او دریمه کټګوري مسله د مخالفینو او د زورواکو ده موږ د محافظت کمیټه لرو محافظت کمیټه متشکله ده د افغانستان د قانون او پټرولیم وزارت په شمول د افغانستان د ټولو امنیتي ارګانونو امنیتي ارګانونو سره موږ په مشترکن په هغه سیمو کې چې موږ غیر قانوني کیندل لرو موږ مشخصه کړي هلته بیا موږ مسله جدا ده یعنی موږ د هغه سیمه کې چې عام خلک غیر قانوني کیندنې کې اهم مشخصه کړي او په هغه سیمو کې چې وسلوال مخالفین یو یا هم زورواکي دي هغه مهم مشخصه کړي دواړو لپاره مختلف اپروچ ولې دنیو له پتلاو اقدام نه دی شوی مشخصه شوی دغه ساحه او کسان تر ډیره زیات هغه ساحې چې عملا دغه مخه نیول شوی ده زه تاسو ته یو بیلګه درکوم په ننګرهار ولایت کې مونږ د غدرلو د لزنې صحیح درلودلی چې هلته مونږ غیر قانوني کیندلې امن درلودلې اما هغه صحیح اوس عملا زموږ د کنټرول لاندې دي مونږ هلته قانوني پروسې پیل کړې دي د غیر قانوني کیندنو مسله په درې کټګوري باندې تقسیم ده لومړی هغه کټګوري چې عام خلک دي عام خلک په غیر قانوني کیندنو کې دخیل دي دومه کټګوري زموږ مافیا ده چې غیر قانوني کیندنې کې زورواکي دي درېمه کټګوري زموږ وسلوال مخالفین دي د وسلوال مخالفینو او د مافیا په مقابل کې زموږ دریز ډیر واضح ده محافظت کمیټه لرو د افغانستان امنیتي ارګانونو سره مشترکن کار کوو په کوم ځای کې د فورس یا قوت استفاده کیږي هلته به د قوت استفاده هم کوو تاسو یو بلګه د بدخشان درکړم چې بدخشان کې تاسو یاد وو چې لاجورد کان مخالفینو نیولې وه هغه غیزینه پاک شول هغه ساحې بېرته د افغانستان حکومت کنټرول لاندې راغلې یعنی موږ هیچ چاته اجازه نه ورکوو چې زموږ قانونه تر خپل تسلط او کنټرول لاندې راولي بحث دا دی چې دغه درې کټګوري چې مشخصا ما په لومړي کټګوري باندې خبره وکړه چې موږ هغه سیمه کې چې عام خلک غیر قانوني کیندنې کې مشخصه کړې دي او د دې لپاره چې مونږ د غیر قانوني کیندنو مخه ونیسو قانونمندې پروسې ولرو هڅه مو دا ده چې مونږ تر ډېره بریده پروسې قانونمندې کړو ولسی مشارکت وکړو. ستاسو په نظر اصلي ستونزه چیرته ده؟ ولې لا په افغانستان کې غیر قانوني کیندنې کېږي او قانوني کیندنو ته لا تر اوسه وخت نه دی ورکړل شوی؟ قانوني پروسو ته وخت ورکړل شوی دی او غیر قانوني کیندنې ولې کېږي د دې مسله دا ده چې شل کاله غیر قانوني کیندنې وړاندې تر دې هم په 50 کاله جګړه کې غیر قانوني کیندنې کېدلې غیر قانوني کیندنې اوس هم په ډېر پرمختللي هیوادونو کې کیږي حرفي غیر قانوني کیندنې مثلا په ډېرو پرمختللي هیوادونو کې اوس هم غیر قانوني کیندنې کیږي اما مسله اساسي دا ده چې موږ د درې کټګوري چې مشخصا په بحث وکړو په دې کې موږ ځینې پروسې وړ چې قانونمند دي دلته مسله دا ده چې د شرایطو په کتلو سره او ځینې برخو کې مثلا عام خلک په غیر قانوني کیندنو کې دخیل دي تر څو چې موږ د پروسی قانونمند کوو د دې لپاره وخت درته یعنی داسې نه شو ویل کېږي چې موږ وایو چې سبا د غیر قانوني کیندنې بندې شي هغه دې بندې شي مطلقا نه دا پروسه متاسفانه شته دی غیر قانوني کیندنې شته اما دغه کم تدبیر چې په دې وروستیو کې د محافظت کمیټې درلود او هغه ساحو پیژندل و په هغه ساحو کې د قانونمند پروسو ډیرولو فرضاً موږ په څلورش ولایتونو کې والیانو سره مستقیم انکار وکړو تر څو موږ هغه ولایتونو کې هغه سیمو کې مشخصا زموږ اکثره معدنونه په مرکز کې نه دي هغه په ولایتونو کې دي په لرو پرتو سیمو کې دي ولسوالیو کې دي بل اساسی مسله دا ده چې غیر قانوني کیندنې دومره زیاتې هم نه دي لکه څومره چې د دې په اړه باندې پروپاګندا کیږي یا مثلا ویل کیږي که تاسو تصور دا موجود چې په خار کې یا مثلا په یو ځای کې تاسو د منابع او موټر ګوري چې هغه منرالي منابع لري تصور دا نه چې دا غیر قانوني موږ په لسګونو قانوني قراردادونه لرو موږ په لسګونو قانوني ساحې لرو چې هلته عملا اکتشاف روان دي موږ په لسګونو قانوني ساحې لرو سلګونو قانوني ساحې لرو چې هلته موږ سروي روانه ده یعنی بحث دا ده چې یو هغه د معلوماتو درست یا ارقام چې دی په دې برخه کې هغه تر اوسه پورې درست نه دي
چون زمونږ ارقام دا ښیي چې مونږ په زیاتو سیمو کې چې غیر قانوني کیندنې کېږي هغه شاخصونه مو مشخصه کړ. بله اساسي مسله دا ده چې تاسو نشئ کولی سره زر یا وسپنه یا طلا یا بخنه نور داسې منرالونه چې هغه مثلا لکه مس یا دا نشئ کولی غیر قانوني توګه باندې استخراج کړئ، چون استخراج یو ډېره تخریبي پروسه ده. استخراج ډېرو وسایلو ته اړتیا لري، ډېرو مالي امکاناتو ته اړتیا لري. غیر قانوني کیندنې په کومو برخو کې کېږي؟ په ساختماني موادو کې چې ډېر ساده دي استخراج، په صنعتي منرالونو لکه تالک، مرمر او کرومایټ کې چې په خام مواد شکل سره غیر قانوني کیندنې کېږي. زمونږ اساسي هدف اوس دا دی چې مونږ هغه ولسی مشارکت چې یو پروسه مو پیل کړې ده چې د معدن پروژې د ټولې مشخصا اقتصادي او اجتماعي خدمات وړاندې کړي، او دغه عام خلک چې په غیر قانوني کیندنو کې دا مو مبدل کړو په قانوني پروسو باندې. دومه او درېمه کټګوري چې وسلوال مخالفین او زورمندان دي، دوی سره واضح خبره ده چې د فورس یا د قدرت نه استفاده ده. مونږ عملاً محافظت کمیټې ډېر زیات اقدامات وکړل، مختلف ولایتونو کې عملیات وکړلې، تصفیهي عملیات وشو، په ساحو کې چې معدن زموږ کنټرول کې نو هغه زموږ کنټرول لاندې راغله. مدفي صاحب، د وسلوال او همداسې د زورواکو په تړاو به هم سره بحث وکړو. که په لومړي کې راته ووایي چې ناامني د قانونو د ښه مدیریت پر وړاندې څومره یوه ستونزه رامنځته کړې ده؟ ټول اقتصادي پروژې ثبات ضرورت لري او امنیت ضرورت لري چې باید اقتصادي پروژې په سمه توګه تطبیق شي، دا غینه نظارت توشي. او مهمه مسله دا ده چې هغه اقتصادي رفاه چې تاسو په معدن کې کله بحث کوئ هغه ډیر مشخصاً باید عمل شي. زموږ هدف په غټه کې دا نه ده د سکتور لپاره چې مونږ د تنه استخراج وکړو. افغانستان حکومت غواړي چې په صنعتي استخراجي سکتور کې چې کوم ظرفیت موجود دی للی موثره ګټه واخلي. مونږ نشو کولای همیشه لپاره په خارجي مرستو متکی شو. زموږ لپاره ضرور دا ده چې مونږ د خپل منابعونه ګټه واخلو. د دې لپاره ضرور دا ده چې د معدن پروژې په سمه توګه په قانوني توګه عملي شي، او په دې کې نظارت او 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 د پروسو ارزیابي ډېره مهمه ده. اکثر وخت زموږ د اقتصادي پروژو تر وړاندې تر ټولو ستر خنډ ناامني ده، او ناامني زموږ اکثر وخت اقتصادي پروژې له ناکامۍ سره مخ کوي. دا نه یوازې په معدن سکتور کې، ته په هر سکتور کې ناامني یو غټ چیلنج دی. ثبات په هغه وخت کې چې تاسې یو اقتصادي پروژه طرحه کوئ، د هغې لپاره ټول معلوماتونه، سرویګانې چې هغه تخنیکي دي، اقتصادي دي، حقوقي دي، هغه په سمه توګه معلومات راټول شي، وروسته له هغې نه کله تطبیق خواته ځو، نو طبیعي خبره ده مکمل شرایط د هغې دپاره ډېر مهمې. اکثره وخت ځینې پروسې چې اقتصادي له ناکامۍ سره مخ کېږي، تر ټولو غټ عنصر یې پکې امنیت دی. خو زموږ هدف دا ده چې مونږ د یو سکتوري وزارت په حیث، یو عایداتي وزارت په حیث، چې مونږ باید عواید راوړو او خلکو ته د کار زمینه برابر کړو. او دا زموږ تر ټولو اساسي هدف هم په سکتور کې دی چې مونږ د منابعو مؤثر ګټه واخلو. اساسي بحث دا نه دی چې مونږ یوازې استخراج کوو، مونږ اجتماعي او اقتصادي پروژې لرو په معدن پروژو کې. فرضاً په کومو ولایتونو یا ولسوالۍ یا کلي یا قریه کې چې معدن دی، مونږ هلته غواړو چې اجتماعي او اقتصادي پروسې په سمه توګه تطبیق شي. فرضاً مونږ مکلفیت ټاکو، یو پانګوال چې کله پانګونه کوي په دولتي پروسو کې مونږ هغوی لپاره شرایط ټاکو. شرایط یې فرضاً دا دي چې دی که هلته ځي د خلکو د ضرورتونو په اساس باندې باید خپله اقتصادي پروژه مونږ ته راکړي او هغې تحلیل مونږ ته راکړي. فرضاً هلته پاک اوبو ته ضرورت دی، او دی وایي چې زه هلته سړک جوړوم، نو مونږ هلته سړک نه غواړو ځکه هلته مونږ لومړیتوب پاکې اوبه دي. یا مثلاً که انرژي ته ضرورت وي، او دی غواړي چې کلینیک جوړ کړي، مونږ ورته وایو چې نه، کلینیک نه، مونږ انرژي ته ضرورت لرو دلته. نو اساسي مسله دا ده چې د اقتصادي رفاه خواته هغه وخت کې مونږ تلی شو چې هغه اقتصادي پروژې چې زموږ معدن برخه کې دي اوس مهال عملاً د تطبیق په حال کې دي. زموږ اساسي هدف دا دی چې مونږ وکولای شو د معدن پروژې په سمه توګه تطبیق شي، او د دې لپاره چې دې کې یو مشارکت ایجاد شي، مونږ د انکشاف دهات د ولسی تړون پروګرام سره خپل پروژې همغږي کوو تر څو د عامو خلکو د ضرورتونو په اساس باندې اقتصادي پروژې طرح شي. مدفي صاحب، د وسلوال ډلې هم په دغو کیندلو کې لاس لري. ستاسو د معلوماتو په اساس وسلوال ډلې په کومو ځایونو کې څومره قانوني کیندلې دي؟ وسلوال مخالفین متاسفانه د افغانستان منابعو ته ډېر تاوان رسوي. دوی ډېر په بېرحمانه شکل سره په ډېرو ابتدایي وسایلو سره استخراج کوي او
همسایه وادونه ته استه یو همسایه وادونه دا پروسس کوي او دا نور هیوادونه ته په خپل نوم په خپل یو صادراتي قلم په هیڅ معنی په څو مرحلو کې لی زه تاسو ته لن مثال په صنعتي منرالونو کې درکوم تالک یو داسې منرال دی چې هغه تاسو په 15 شپږو تولیداتو کې استفاده کولای شئ زیغه غزنځروي ارزښت ته متوجه شئ هغه زیات اقتصادي ګټې لري مګر دوی په خام موادو شکل سره بهرني هیوادونو ته لیږي او هغه یې پروسس کوي هغه یې په څو مرحلو باندې له هغې نه رنګ جوړیږي د هغې نه کاسمیټکس یا د پاوډر یا د ماشومانو پاوډر یا مثلا همدغسان نورو صنعتونو کې ترې ګټه اخیستل کیدای شي نو دا په څو مرحلو کې ترې ګټه اخلي ازمونږ منابع له دې ځینه پر بېرحمۍ سره انتقال کړي او هغه نورو هیوادونو په پروسس کې بیا خپل هیوادونو ته واستوي نورو هیوادونو ته واستوي او صادرات یو پروسه پې تکمیلوي بس اساسي دا ده چې موږ وسلوال مخالفینو په هغه سیمو کې چې هغوی معدن لري هلته هغوی کوشش کوي چې ناامنه کړي چون ناامني کې دوی بیا قاچاق ته زمینه برابرۍ دوی دا زمینه برابرۍ چې استخراج وشي او عملا شواهد داسې ښیي چې په زیاتو سیمو کې وسلوال مخالفین هڅه کوي چې د عامو خلکو نه ګټه واخلي زورمندانو نه ګټه واخلي په یو نوم او په بل نوم او هڅه کوي چې د منابعو استخراج ته د تاوان ورسوي بل اساسي مسله دا ده چې تاسو په ګزارشونو کې ولیدل چې په دې وروستیو کې د وسلوال مخالفینو عواید د د منابعو د منرالي منابعونه ډیر او هدف د دوی دا دی چې د جنگ تمویل کې دا وایدو په برخه کې به هم پښتنه درنو کوم خو په لومړی کې قراته دا وایي چې د وسلوالو ترڅنګ د پارلمان په ځینو غړو باندې هم دغه تور و چې د شمال ختیځ ولایتونو کې ځینې کیندنې کوي آیا دغه کیندنې اوس هم دوام لري پر وړاندې کوم اقدام شوی که نه ما تاسو مخ یادونه کړه چې موږ د محافظت کمیټه چې کله جوړه کړه په دې کمیټه کې عمدتاً اساسي بحث هم دغه درې کټګوري وه چې دا اوسمهال عام خلک زورمندان که هغه هر څوک وي ولو که هغه یو حکومتي چارواکی یا ولو که هغه پارلمان وکیل ولو که هغه هر څوک وي موږ لپاره مهمه او اساسي مسله دا ده چې موږ د منابعو محافظت وکړو منابعو محافظت هم موږ د یو سکټوري وزارت په حیث خپله نه کوو موږ د امنیتي ارګانونو سره مشترکاً کار کوو ځکه چون زموږ دا کار نه دی چې موږ په معدن باندې ودرېږو او هغې ساتنه یا مثلا معدن باندې موږ خپل انجینران ودرو چې دلته تاسو ودرېږئ دا وساتئ اصلا ناممکنه ده په افغانستان کې بس اساسي دا ده چې موږ د محافظت کمیټه کې یو مشترک میکانیزم رامنځته کړي یو د عمل پلان هم جوړ کړي په عمل پلان کې موږ هغه ساحې مشخصه کړي بس د وسلوالو مخالفینو د زورمندانو ډېر مشخصه دی په کومو سیمو کې چې زورمندان او وسلوالو مخالفین دي هلته به زموږ افغانستان زړور او امنیتي ځواکونه دي هغوی په ډېر مېړانې سره په ډېرو ځایونو کې ساتنه کړې ده محافظت کوي د اقتصادي پروژو محافظت کوي عامل منفعه پروژو حفاظت کوي او معدن سکتور یو عامه سکتور دی د خلکو سکتور دی دا منابع د افغانستان د اساسي قانون په اساس معنی د خلکو منابع دي او د دې مسؤلیت او مدیریت د دولت کار دی او بحث دا دی چې کله هم د غیر قانوني کیندنو یا قاچاق مسله راځي وسلوال پکې مخکخت دي دوی کې تاسو په ننګرهار کې وګورئ تاسو په شمال ولایتونو کې وګورئ دغه غیر قانوني کیندنو وسلوال ډلې همداسې زورواک چارواکي همداسې د پارلمان څخه وایي ترلاسه متاسفانه دا یو تاریخ حقیقت دی چې موږ په سکتور کې اوس هم لدی سره مخ یو اما بحث د تدبیر دی چې دغه کمیټې اوس مهال هغه اقدامات چې تر لاس لاندې نیولي دا اقدامات مؤثر وو په سکتور لپاره او اساسي مسله دا ده چې موږ توانېدلي یو چې په زیاتو سیمو کې د منابعو نه د مؤثر ګټې اخیستنې لپاره زمینه برابره کړو وخت چې موږ بحث د مؤثر ګټې اخیستنې مطرح کوو په دې معنا چې موږ ځینې اقتصادي پروژې عملا په هغه سیمو کې پیل کړلې چې هلته پخوا غیر قانوني کیندنې کېدلې یعنې په پرتلې لحاظ که تاسو بحث وکړئ په تیرو کلونو کې د غیر قانوني کیندنې زغت زیاتې وي نسبت دې نه چې وروستیو کې موږ دغه پروسه کمو او دا کمولو لپاره وخت هم اړتیا ده او هغه شرایط چې د دلیل لپاره مشخصه کړي هغه دا ده چې موږ غواړو چې قانونمندې پروسې ډېرې شي څومره چې هم قانونمندې پروسې ډېریږي ولسی مشارکت به ایجادېږي او ولسی مشارکت سره موږ مطمئنه یو چې موږ د منابعو محافظت کولی شو ډېره زیاته مننه کور ودان مطفي صاحب چې خپرونه کې مرسته مدیا درنو لیدونکو اوس همزه لنډه ده ما اخلو بېرته راګرځو د خبرونه دوام ته
خورغلاس رنو لیدون که ده خبرونو دوام ده. طالبانو په قطر کې له زلمی خلیلزاد سره د لیدنې پر مهال د خپلو پاتو بندیانو د خوشې کېدو غوښتنه کړې ده. د طالبانو د قطر دفتر وایي د دوحې د تړون په اساس باید د طالبانو هغه بندیان چې د حکومت په زندانونو کې دي خوشې شي. نیوکې دا دي چې د طالبانو خوشې شوي زندانیان بیرته جګړې ته راګرځېدلي او له افغان ځواکونو سره جګړه کوي. طالبان بیا دا په کلکه ردوي چې خوشې شوي زندانیان د حکومت پر وړاندې جګړه پیل کړې وي. د طالبانو د سیاسي دفتر غړو له زلمی خلیلزاد سره په لیدنه کې د خپلو پاتې زندانیانو چې د حکومت په بند کې دي د خوشې کېدو غوښتنه کړې. طالبان وایي په دوحه کې له امریکا سره شوې د سولې هوکړه باید په بشپړه توګه تطبیق شي او دوی هم د دغه تړون پلي کېدو ته ژمن دي. د نشست روی توافقنامه او اهمیت آن صحبت شد و همچنان بر تطبیق همه مواد این توافقنامه از قبیل آزادی زندانیان با متبقی امارت اسلامی افغانستان. افغان حکومت بیا په دې تړاو هیڅ ډول غبرګون نه دی ښودلی. اوس پر طالبانو نیوکې دادی د دې پر ځای چې د خوشې شوو 15,000 زندانیانو په بدل کې اوربند او یا هم د جګړې کچه راټیټه کړې وای، بلکې نورې هم شدت ورکړی او د خوشې شوو ټولو طالب زندانیانو زیاته برخه بیرته جګړې ته ګرځېدلې دي. پکار ده چې د ټول نمخ کې اوربند وکړي تر څو چې وتوانی په افغانستان کې جګړې ته فعلاً د پای ټکی کېږدو، او که دا ټینګار موجود وي چې نور بندیان هم باید خوش شي، نو هغه 15,000-16,000 بندیان چې خوش شول هغه اوس چیرې دي؟ آیا په جګړه نه دي بوخ؟ دغه سوال دی چې اصلا باید ځواب شي. طالبان بیا دغه مسله په کلکه ردوي چې ګنې د دوی آزاد شوي بندیان دي جګړې ته ګرځېدلي وي او د مشرتابه له سپارښتنو سره سمې ټول خوش شوي طالبان خپلو کورونو کې دي. بندیان دي جګړې ته ستانه شوي وي، د جګړو کرښو ته تللي وي، دا موږ په کلکه ردو. بیا هم موږ سپارښتنه ټولو بندیانو ته سوې چې خپل عادي ژوند ته دوام ورکړي او داسې کومه بېلګه څوک نه لري سي وښيي چې څوک دی بیا جګړې ته ستانه شوي. په دې مورد باندې چې کوم پروپاګند دښمن کوي هېڅ شواهد نه ورته لري، هېڅ حقیقت نه لري. داسې موضوعات د دوحې د تړون په اساس چې د طالبانو او امریکا ترمنځ لاسلیک شوی، حکومت د طالبانو 15,000 زندانیان آزاد کړل او طالبانو 1,000 افغان سرتیری چې کمانډو هم پکې شامل وو آزاد کړي دي. عام خلک بیا نیوکه کوي چې طالبانو د سولې خبرو پیل سره جګړه هم توده کړي چې د افغان سرتیرو سربیره ملکی وګړو ته هم زیان رسیږي. زلمی خلیلزاد له طالبانو سره لیدلی خو د جمهوریت له پلاوي سره یې تر اوسه نه دي کتلي. باور ده چې خلیلزاد به په دې سفر کې په دواړو خواوو فشار راوړي چې بین الافغاني خبرې له اوسني کنګل حالت څخه ووځي. اخوا پاکستان له افغان لوري سره ژمنه کړې چې دا ځل به په افغان سولې پروسه کې رښتینی همکاري کوي. خلیلزاد له نسبتا توندو ټویټونو وروسته دا مهال دوحه کې ده او له طالبانو سره یې د هوکړې په عمل خبرې کړي، خو تر اوسه یې د دولتي پلاوي سره لیدل او خبرې نه دي شوي. د ځینو سرچینو له قوله خلیلزاد به د خبرو لپاره زیات وخت ونه لري، خو په روان سفر کې به تر ډیره په بین الافغاني خبرو کې پیچل او کنګل حالت مات کړي. زما باور دا دی چې د خلیلزاد دا سفر به هم د افغان سولې په اړه رامنځته شوې دا غوټه خلاصه نه کړي او دغه پیچلتیا چې اوس موجوده ده دا به یو څه نور هم غځېږي. په ټوله کې باور دا دی چې د امریکا تر انتخاباتو پورې فکر نه کیږي چې د افغانستان د سولې په اړه دې کوم داسې پرمختګ وشي چې هغه دې ملموس وي او افغانانو ته یو نتیجه ولري. خلیلزاد به له دوحې وروسته د سیمې یو شمېر هیوادونو چې مهم هغه یې پاکستان ته سفر وکړي. خلیلزاد به هلته د سیمې په وضعیت او د روانې پروسې ملاتړ لپاره له پاکستاني چارواکو سره هم خبرې وکړي. په پاکستان کې د افغانستان چارسمبالی د پاکستان وروستي دریځ ته مثبت نظر لري او وایي چې ژمنه یې کړې چې د سولې په برخه کې به رښتینې همکاري کوي. مقام های پاکستانی من جمله صدر اعظم، رئیس پارلمان، وزیر امور خارجه وعده همکاری جدی نمودن که از مذاکرات جاری و فعلی میان هیئت جمهوری اسلامی افغانستان و گروه طالبان به شدت حمایت میکنند. عام نظر داده چې د امریکا جدیت او په سیمه کې پیل شوی سفرونه به په افغانستان کې په یو تحول منتج شي. او پاکستانیان نو دی مطمئن وي چې واقعي سکی او دا سوچ خو په افغانستان کې شته چې که پاکستان وغواړي نو ډېر شیان کېدی شي،
او هغه چې سفرونه کوي نو ضرور به هغه بده مطمئن وي چې موجوده حالات کې بدلون راتلی شي. امریکا هم تر بل هر وخت د افغان سولې په اړه روښانه دریز لري او د هوکړې په چوکاټ کې د خپل ځواکونو وتل لوی مسولیت ګڼي. که څه هم ټرمپ تر راتلونکو میاشتو پورې د خپلو ټولو ځواکونو د وتلو سپارښتنه کړې، خو تازه د امریکا ولسی جرګې د دفاعي کمیټې یو غړي ویلي چې ټرمپ د دې لپاره طرح نه لري. په لویه کې د هوکړې له مخې امریکا ژمنه کړې چې تر راتلونکو شپږو میاشتو پورې له افغانستان څخه خپل ځواکونه وباسي. د کابل په ګډون غنو ولایتونو کې د اسلام سپیشلی دین په تړاو د فرانسې ولسمشر څرګندونه او غندنه شوې ده. په دغه ولایتونو کې خلک د جمیل المانزه وروسته واټونو ته راوتلي او فرانسې ولسمشر پر ضد یې شعارونه ورکول. دوی غوښتنه درلوده چې اسلامي نړۍ باید له فرانسې سره اړیکې پرې کړي او د فرانسې ولسمشر باید له اسلامي نړۍ نه بخنه وغواړي. د فرانسې ولسمشر څرګندونه په ګڼو اسلامي هیوادونو کې توند خبرګونونه راپورته کړي دي. د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان د فرانسې ولسمشر رواني بللې او غوښتنه یې دا کړې و چې باید رواني ډاکټر ته لاړ شي. په کابل کې په نسبي ډول امنیت ښه شوی، خو لا هم هغه مجرمین آزاد دي چې ان حکومت ننګوي. کابل ښاریان وایي چې د ورځې په نسبي ډول امنیت ښه شوی، خو د ماښام وروسته بیا سیمې له مجرمینو ډکې وي. کورنیو چارو وزارت هم مني چې د ولسمشر لومړي مرستیال ته د کابل امنیت سپارلو سره وضعیت مخ په ښه کېدو دی. نور حال زموږ د همکارې لیمې هوتک په ریپورټ کې. پورسته کې د کابل امن کولو لپاره د ولسمشر لومړی مرستیال ته د کابل امنیت سپارلو سره سم کورنۍ چارو وزارت مني چې د جرمونو ګراف راکم شوی. کورنۍ چارو وزارت وایي یوازې تیر یوه اونۍ کې د 23 جرمي قضیو په درلودلو سره 95 کسان نیولي. دغه وزارت وایي تیرو دوه ورځو کې د 40 سره مجرمینو تصویرونه د کابل په بیلابیلو سیمو لارو کې څوړند کړي دي. از دو روز به این طرف بالای 20,000 کاپی تصاویر و عکس‌های مظنونین و مجرمین در ساعات مختلف کابل در حال نصب است و این روند ما ادامه می‌دهیم تا شناسایی کامل و دستگیری کامل. تحلیل کوونکی بیا وای په کابل کې د ورځې په جرمونو کې کموالی راغلی، خو وای ام خلک اوس هم د شپې لخوا د جرمونو په تړاو اندېښنې لري. تحلیل دا دی چې د کابل امن کولو لپاره د لا هڅې ګړندۍ سي. تر یو بریده په امنیت باندې تاثیر کړی دی. امیدوارم چې نور داسې لارې هم ولټول شي چې په راتلونکي کې موږ یو مسؤونه کابل ولرو. غله معلوم دی په کابل کې زه په حساب شل نفر غله ورته وشم، نو مان ورته چې دغه دی ونیسي. نور په کابل کې چی نسته، نه ترورسته، نه غلاسته، نه شسته، نه بسته. عام خلک بیا وایي چې کابل کې امنیت لکه شوی، خو لا هم ته ګواښ له کبله نشي کولی د شپې تر ناوخته پورې کار وکړي. چند روز پیش دزی میشد، چور چپاول میشد، موبایلها را میگرفتاندن، سر موترسیکل موبایلها را میبردن، چور چپاول زیاد بود، حالا خوب شده. امنیت کابل ما یه ذره خوب شده است، منتها کم تو مانده. دیگه ما اینجا قضیه تا ناوخت دا کار پیدا نمیتونیم که به خاطر مثلا تا نو وقت باشی استاد میکن میگه لا انرژی بده چیز بده امو تو موتر خو لغت میکن میخیزن میرن. پورسته که دا کابل دا نامنه پا دیری دو سره تا ولسمشر غنی پا حکم کابل امنیت دا چونه لپاره لومړی مرستیال امرالله صالح تا وسپارل شو. ځینې بیا اندېښنه لري چې ګڼي ځینې چارواکي او سورواکي له دغو مجرمینو ملاتړ کوي، او همدا لامل دی چې دا لړۍ ممکن له ناکامۍ سره مخ شي. یو شمېر داسې مجرمین چې ان حکومت ننګوي کابل ته په نږدې ولایت کې دي، یا یې حکومت د نیولو پلان نه لري او یا یې هم توان نه لري. د اورزګان د هراوت ولسوالۍ کې محاصره سرتیری له تیرو شپږو ورځو راهیسې له خوړو پرته جګړه کوي. د دغې ولسوالۍ امنیې قومندان وایي د ولسوالۍ ډیره برخه طالبانو نیولې، او دا مهال امنیې قومنداني ولسوالۍ او ځینو نورو دولتي مرکزونو د طالبانو له لورې محاصره شوي دي. هغه وایي د دغې محاصرې څلوېښت ورځې تیریږي. که تازه دمې سرتیری ور ونه لیږل شي ولسوالۍ به سقوط شي، خو ولایتي مسؤلین وایي سیمې ته لوړو پوړو امنیتي او دفاعي مسؤلینو تر څنګ کمانډو ځواکونه هم سیدری یو ډیر ژر به طالبان پر شا کړي. هوایی ځواکونو پر هغو سیمو بمونه غورځولي چې طالبانو له حکومتي ځواکونو نیولي.
د چارواکو په خبره دغو هوایی بریدونو کې تر دې مهاله 30 طالبان وژل سوي او ډیر شمیر نور یې ټپیان دي. د روزګان د هراوت ولسوالۍ کې د دغې جګړې 40 ورځې وتلې. طالبانو ګڼې سیمې نیولې او دا مهال د ولسوالۍ امنیه قومندانۍ، د ملي امنیت مدیریت او ځینو نورو دولتي ودانیو کې سلګونه سرتیري کلابند دي. د دغې ولسوالۍ امنیه قومندان جان محمد کریمي وایي له تیرو شپږو ورځو راهیسې یې خواړه خلاص سوي او سرتیري په لوږې جګړه کوي. د یادی ولسوالۍ اوسیدونکي وایي د جګړې له امله لارې پرې بندې سوي، خواړه نه لري او په جګړه کې د ټپیانو ایستلو لار هم نه ده ورپاتې. لارې را باندې بندې دي، هېڅ کومک نهسه، نه د هوایي سه، نه د زمیني سه. که چېرې کومک ونه رسېږي د ولسوالۍ سه کوچېږي، که چېرې د جراوت ولسوالۍ سه کوڅه، بیا به مسؤلیت د ولایتي چارواکو او د کابل د مرکزي حکومت په غاړه وي. نو غوښتنه مو د ټولو سه دا ده چې د جراوت ولسوالۍ ته عاجل کومک ورسېده. اوس فعلاً تاسې ټکان اورئ چې پر ټوله کمربندو باندې ډېر په سخته اندازه د جنګ شروع دی. ټول درنې سلاوې راوړي، ټول هم درنې سلاوې کړي، ټول یې زر سلا ده. اوس دا شبي روبار دی، ولې د کښتونه مو پاتې دي، وروره د شامو کورونه پاتې دي، سرایونه مو نړېدلي دي، ټپیان مو سوي دي، زخمیان مو سوي دي، شهیدان مو سوي دي. نو اوس هېڅوک زموږ غم در دا اوس نه دی خوړ. د دغه ولایت د والي ویاند وایي د هراوت ولسوالۍ ته دوې ورځې وړاندې کمانډویي سرتیري، لوړ پوړي امنیتي او دفاعي مسؤلین رسېدلي او ډېر ژر به طالبان له ګڼو سیمو پر شا کړي. هاخوا د دغه ولایت په ګاونډ کندهار کې هم جګړې او بریدونه زیات سوي. سلګونو وسلوالو د ارغنداب ولسوالۍ 10 کلي نیولي او دا مهال له افغان ځواکونو سره په درنه جګړه بوخت دي. رازمل زمان، شمشاد نیوز، روزګان. ننګرهار کې د پاکستان قونسلګرۍ مخې ته هر ورځ سلګونه ناروغان د ویزو اخیستلو په تمه ورځي او بیرته تش لاس ستنیږي. د ویزې غوښتونکي تور پورې کوي چې یوازې هغه کسان ویزه اخیستلی شي چې پیسې ورکړي او یا د پولیسو سره رابطه ولري. قونسلګرۍ بیا د کارونو د ځنډ لامل د ګڼې ګوڼې زیاتوالی یادوي، خو ولایتي چارواکي وایي په نوې طرحه کار کوي چې خلکو ته د ویزو په برخه کې پوره اسانتیاوې رامنځته شي. په جلال آباد کې د پاکستان قونسلګرۍ مخې ته د مریضانو سپینګیرو وهل ډبول اوس عادي خبره ګرځېدلې. دلته پولیس د خلکو په وهلو هیڅ رحم نه کوي او د قونسلګرۍ له دروازې یې شړي. په دغه راټولو شوو کسانو کې ډېرې سپینګیري او آن ناروغان دي چې له ورځو راهیسې انتظار دی چې ویزه ترلاسه کړي، خو بریالی کېږي نه. وایي هغه کسانو ته د پاسپورټ جمع کولو اجازه ورکول کېږي چې پولیسو سره جوړجاړی وکړي. د همدې تورونو په تړاو پولیس سیمه کې خبرې نه کوي او نه هم د تصویر اخیستلو اجازه راکړه. خو د ننګرهار ولایتي اداره وایي چې په بشپړه توګه د ویزو اخیستو په کنټرول او نظم کې نه دي بریالي شوي. وایي هڅه کړې چې موضوع ته د حل لاره وباسي. دوی له خلکو غواړي د ویزو اخیستلو پر مهال نظم مراد کړي چې د ګڼې ګوڼې مخه ونیول شي. کرونا د وبا له امله د پاکستان قونسلګري تقریبا 8 میاشتې بند وه، ویزې نه ورکولې. اوس هغه خلک ټول چې پاکستان سره روابط لري، پاکستان کې کاروبار لري، کورنۍ او خپلوان یې هلته دي یا د سیاحت لپاره ځي، ټول په یو دم باندې غواړي چې د پاکستان ویزه ترلاسه کړي او په لنډ وخت کې ترلاسه کړي.
موږ په دې برخه کې د ولسونو نه غوښتنه کوو چې دوی د زغم څخه کار واخلي. اته میاشتې ویزې خلکو وانه خستلې، پاکستان ته څوک لاړ نه شول، کوم غټ مشکل لامنځته نه شو. خیر دی، دوی اوس لس ورځې پنځلس ورځې نه یوه میاشتې دوی نور هم د زغم څخه کار واخلي. د پاکستان قونسلګرۍ چارواکي وایي هېواد یې د ویزو د ستونزې هواري په موخه ګامونه اخیستي. وایي د شپږ میاشتنۍ ویزې پر ځای یو کلنه تحصیلي او پنځه کلنې فامیلي ویزې ورکړه، هغه څه بولي چې ورسره به د ګڼې ګوڼې مخه ونیول شي او اسانتیا به رامنځته شي. دیره پر دو اړخیزه حل دی. یو خدای دلته داسې حالات پیدا شي چې د خلکو هغه ضرورت پاکستان ته د تلو نسبتا کم شي. هغې لپاره موږ څه کوو؟ دلته مونږه درې هسپتالونه، د پښتورګو هسپتال په ننګرهار کې، د جناح هسپتال په کابل کې، یو په لوګر کې هسپتال چې دینه جوړ شو، دلته کې هغه سہولیات خلکو ته برابر شي چې هغه د هغو د تلو د کم از کم د مریض د تلو ضرورت پاتې نه شي. بل مونږه په تورخم کې یو میډیکل سیټي پروجیکټ شته چې هلته کې داسې سہولتونه برابر شي چې خلک هلته کې بغیر د ویزو اخیستونو هلته نه خپل علاج کولی شي. د ننګرهار ولایتي ادارې د مدني بنسټونو سره په ګډه هڅه وکړه چې د خلکو ګڼې ګوڼې کابو کولو لپاره کار وکړي. که څه هم په پیل کې خو ګڼ شمیر کسانو په اسانۍ ټوکنې او ویزې ترلاسه کړې، خو وروسته ګڼه ګوڼه او بیروبار د خلکو د مرګ ژوبلې سبب وګرځېد. هماغه وخت نږدې څلوېښت زره کسانو د ویزو اخیستلو لپاره پاسپورټونه جمع کړي چې اوس هره ورځ د بهرنیو چارو ریاست د سلګونه کسانو نومونه اعلانوي چې په نوبتي شکل ویزې واخلي. شکیل احمد سید، شمشاد نیوز، ننګرهار. د ولسی جرګې غړي او شانون کې نیوکه کوي چې له نولس کلونو په تیرېدو سره لا هم د دې جوګه نه شول چې د خپلو هوایي ډګرونو امنیت وساتي. دوی وایي په کور دننه د ظرفیت نه موجودیت له امله د هوایي ډګرونو د امنیت او چوپړتیاو چارې بیا بهرنیانو ته سپارل شوې دي. د هوایي چلند اداره وایي د مخکینیو شرکتونو سره ځکه تړونونه لغوه کړي چې د کارونو کیفیت یې ټیټ وه. د هوایي ډګرونو د امنیت او چوپړونو د برخې مسؤلیت به په بهرنیانو وي او افغانان به پکې کار کوي. حکومت په هوایی ډګرونو کې د امنیت ساتنې او چوپړونو وړاندې کولو مسؤلیتونه یو برتانوي او د متحده عربي اماراتو شرکتونو ته سپارل دي چې د نومبر میاشت په څلورمه به په کار پیل وکړي. د هوایی چلند اداره وایي د امنیت او چوپړونو خدمتونو وړاندې هم له بهرنیو شرکتونو سره چې بیا بیرته له بهرنیو شرکتونو سره تړونونه لاسلیک کړه، ځکه پخوانیو شرکتونو ښه خدمات نه وړاندې کول. جدید سره تاریخ 5 نومبر مسئولیت ها را در میدان های بین المللی افغانستان به عهده می گیره و تمام کارمندای داخلی که در این قراردادها کار می کردن هم در ذیل قرارداد خدمات امنیتی و هم در ذیل خدمات گراوند هندلینگ، همه اینا فقط تمدید قرارداد صورت می گیره با اینا و سر جای خود باقی هستند. تحلیلونه دا چې نړیوال شرکتونه خاص اعتبار لري او کورنی شرکتونه تر دې مهاله هغه وړتیا نه لري چې د هوایی ډګرونو د امنیت ساتنه وکړي او خدمات وړاندې کړي. خب ما در افغانستان نمیتونیم ظرفیت از این نداریم که بتونیم ما واقعا در بخش امنیت پروازا و در بخش سرویس دهی او طیاره ما بتونیم سرویس درست بدیم. با اون لحاظ به نظر ما حکومت افغانستان خواستن دوباره برای یک مدت کوتاه این سرویس دوباره برای شرکت های خارجی بدن چون ظرفیت تزیر دارن و تجربه کافی دارن. په داخل کې موږ داسې کمپنی نه لرو چې هغه تر دې حده پورې امکانات ولري، تر دې حده پورې په ټکنالوژي باندې سنبالې کمپنی. موږ تاسو هغه اکسپیرینس او هغه تجربه کمپنی او موږ په افغانستان کې نه لرو. د افغانۍ البته افغانۍ کمپنی نشته دی. د افغانستان هوایي چلند او ملکي خدمتونو اداره وایي دغه نوي شرکتونه په هوایي ډګرونو کې د امنیت ساتنې او چوپړونو وړاندې کولو په برخه کې د ښې تجربې خاوندان دي. له دغو شرکتونو سره درې کلن او یو کلن تړونونه لاسلیک کړي چې په وینا یې د امنیت ساتنې تړون یې درې کلن او د چوپړونو وړاندې کولو تړون یې یو کلن دي. د هوایي چلند او ملکي خدمتونو ادارې مشر په وینا د دغو نویو شرکتونو د فعالیت په پیلېدو سره هیله دا ده چې د افغانستان په هوایي ډګرونو کې امنیت د اوس په پرتله ښه او چوپړونه معیاري شي.
هرات کې د غالب یو شمیر سوداګر او تولیدونکي وایي کرونا بحران یې کاروبار له خنډ سره مخ کړی. دغه سوداګر اندېښنه ښیي چې که چیرې دولت د لاسي غالیو صادراتو او ملاتړ لپاره یو لړ پروګرامونه عملي نه کړي، یاد صنعت به له ماتې سره مخ شي. دوی پر دولت غږ پورته کړی چې بهرنیو هیوادونو کې د افغان غالیو د نندارتونونو او معرفي کېدو په تړاو هڅې وکړي. د هرات د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین هم د سوداګرو اندېښنې پر ځای بولي او په وینا یې که چیرې دې برخه کې جدي کار ونه شي، خیراتونکو کې د غالۍ او صنعت له بحران سره مخ شي. خراغلاس را نولیدون گو سم بهرنی خبرونه. امریکا وی کرونا ویروس نه کنټرولیدون کېده. امریکایي روغتیایي چارواکي وی تازه یې په تیرو څلورو ساعتونو کې د ریکارډ په کچه نوي زره مثبتې پیښې ثبت کړي دي. د ولسمشر ټرمپ ادارې ویلي چې کرونا ویروس نه کنټرولیدون کېده او دوی لومړیتوب ورکوي چې خپلې سوداګریزې چارې پرانیزي، خو چین بیا د امریکا څرګندونې غلطې ثابتوي او هلته ژوند عادي حالت ته راګرځېدلی دی چې اقتصاد یې هم وده کړې ده. راپورونه وایي چین د کوویډ-19 ویروس سره د غوره مبارزې موخه له بهرنیو هیوادونو سره تګ راتګ بند کړی او دې چارې کرونا ویروس کنټرول ممکن ښودلی دی. کرونا ویروس چې تیر کال د چین په ووهان ښار کې پیدا شو، تر دې مهاله یې نږدې 46 میلیونه کسان نیولي، 1200000 یې مړه کړي او له 33 میلیونو زیات نور ترې رغېدلي دي. امریکایي چارواکي وایي دوه ایرانۍ کښتۍ یې نیولي چې د سپای پاسداران ځواک څو ډوله توغندي یمن ته لیږدول. امریکا همداراز ویلي هغه تیل یې هم پلورلي چې ایرانۍ کښتۍ له لورې وینزویلیا ته انتقالېدل. د امریکا د عدلي وزارت چارواکو ویلي امریکایي کښتۍ د 2019 کال په نومبر کې او د 2020 کال په فبروري کې دوه کښتۍ په عرب سمندرګۍ کې درولي چې توغندي یې تیرې لاسته کړي دي. امریکایي چارواکي وایي د ایران خود ځواک غوښتل دا وسلې په یمن کې حوثي اغیانو ته ورکړي چې د یمن د حکومتي ځواکونو پر ضد جګړه کوي. امریکا ویي له ایراني بیړیو ضبط شوي تیل یې هم پلورلي او پیسې یې جګړه ځپلو ته ورکړي دي. تهران بیا تر دې مهاله په دې اړه څه نه دي ویلي. بریتانیا ناګورنو قرباغ سیمې سره څه باندې $1 میلیون مرسته کوي. بریتانیا د ازربایجان او ارمنستان ترمنځ جنجالي ناګورنو قرباغ سیمې لپاره $1 میلیون چې 1.3 میلیونه ډالر کېږي ځانګړي کوي. د بریتانیا د بهرنیو چارو وزارت ویلي دغه بشري مرسته د نړیوالې ټولنې په غوښتنه د سرې میاشتې ټولنې په همکاري کوي. بهرنیو چارو وزارت وایي اوسمهال له هر څه زیات روغتیایي توکي او لباسونه هغه څه دي چې قرباغ کې ورته خلک ډېر اړتیا لري. د بریتانیا د بهرنیو چارو وزارت ویلي د ماشومانو په ګډون هغه خلک چې په جګړو کې ټپیان شوي دي روغتیایي خدمات په ورته ورسیږي. بریتانیا له ازربایجان او ارمنیا غوښتي چې له منسکو ګروپ سره همکاري وکړي او خپلو ستونزو ته د حل سوله ییزه لار پیدا کړي. د ازربایجان او ارمنیا ترمنځ جګړه د سپټمبر میاشتې په 28مه نیټه پیل شوه چې دواړو لورو پکې له 600 زیات کسان وژل شوي چې ملکیان هم پکې شامل وو. همدې سره مو یو ساده خبري ټولګه پای ته رسیږي. تر بیا ښه وخت ولرئ. د خدای په نام.